جی مفتی صاحب سو واقعات را لو تاسو په مان ځوان دي زمانم مفتی وزیر زادہ دی جی جی جماعت امام ہے سمرا وقت جی تا 2007 جی زمان دغه 13 سال تی نه ورشه زما مراد ډیر وخت نه دې ټی قدر دم کیا نه راکولی جی د قتل دم کیا نه راکولی او خالص وجه دغه وچ دی وی چې ته زما غلامی وکه زم کته کیږه تبخ کته کیږي زم ته پاسا جو ته پاسا زم ته کینا جو ته کینا ما زه آزاد سره مزه چا غلام نه ما زه د قوم امام یم او قوم په ما باندې مطمئن دي زه ستا امام نه ما د قتل دم کیا نه راکولی دینا قتل دم کیا نه رستو مونږ بی آی جی سیب تم رجوع کړه اس اس وی سواتم رجوع کړه خپل تحصیلی سیچو تم رجوع کړل باقاعدہ محلے والو او کمیٹیانو او باقاعدہ خپل درخواست دی سره جمع کو او قانون تم رجوع کړل نه نیم دم کی راو کړل باقاعدہ مونږه اس فات تم رابطہ وکړل بھائی دا سړی په مونږ باندې حمله کوي او قتل دم کیا نه راکړي د سیچو سره مو خبره وشوله بہرحال نن مونږ د مازیګر د مانځه تیاری کوو د مانځه په تیاری کې مشغول وو دا سړی سړی دا ټیکهدار انور اختر او د هغې زامنو او نور خپل خپلوان دی راغونډ کړي وو سره د پولیسو نه په جومات باندې حمله وکړله مونږ د مانځه په تیاری کوو په ما باندې پنځه شپږ راغلل دغه شان په نورو ملګرو باندې پنځه شپږ راغلل اصلحې راوړې وې چاکوان تماچی راوړې وې او مونږ په بېخبرۍ کو په مونږ باندې راغلل او دا ټول ملګري په جمع باندې په بېدردۍ سره هغه مطلب دی په جومات مخې ته او په جومات کې ووهلو دغه دا بیا ډزې مو وکړلې د جومات کې د جومات په خوله کې وکړلې جی جومات دروازې سره یې وکړلې بہرحال سوائے تاسو سوائے زه خو د حکومت ته دا اپیل کوم خصوصا کوم چې زموږ سیول انتظامیه ده او دغه د سیکیورټي حضرات دي قانون نافذ کوونکي ادارې دي زه د هغې نه بل زه هغې ته برفور اپیل کوم او درخواست کوم چې دا یاغستان نه دی دا خو پاکستان دی باقاعده حکومت دی سیول انتظامیه ده او دغه رنګ فوجي فوج دی هغې د دې خبرې تفوس وکړي چې داسې دا خو باقاعده حکومت دی او مطلب دی چې خلک آزاد خلک دی چا غلامان نه دي ولې داسې په بېدردۍ سره د الله په کور کې د الله په د عبادت دوران داسې والی کېږي او ټکولی کېږي کوم چې زخمیان دي دا ستاسې دي دا زخمیان دا څه زما خپل دي څه مقتدیان دي او څه د دغې مدرسې شاګردان دي دغه ځای مازیګر ټیم کې سبقونه وایي دغه عاجزان هغې مطلب یو د دوی سره ووهل زه د حکومت نه برپور دا درخواست کوم اپیل کوم چې د دې خبرې دې مخنیوی وکړي او که نه مونږ به دې سړکونو ته راوځو یو پریس کانفرنس وکړو او د دې خبرې خلاف آواز به مونږ اوچت کړو بیا به تاسو مونږ ته راځئ چې داسې مه کوئ مونږ نن فریاد